دا شعر د هیواد سربازانو او زمریانو ته ډالۍ وي، هیله ده چې خوښ شي. وایي ته سرباز د خپل وطن یې، ته سرباز د خپل وطن یې، ته بورا د خپل چمن یې، تاسې نه خپل سپر کړې د دښمن په مخ کې سپر یې، ته شاهین د لوړو غرونو، ته اتل د جنګونو، ته پیغام د نیک مرغۍ یې، ته سفیر د ازادۍ، ته رڼا د خپلواکۍ، ته ډیوه بله د سولې، ته رڼا د ماښامونو، د خپل سر دې د وطن بیرغ تاو کړی، او په سپین مخ دې د وطن د توغ انځور دې انځور کړی، په تن دې نوم د ګران افغانستان وطن لیکلی. ته سرباز د خپل وطن یې، ټول ولس در باندې ویاړي، کاڼي بوټي د وطن در باندې ویاړي، دا لوړ غرونه ستا د ننګ ستا د همت سندرې وایي. تورو غرو کې دې سنګر دی، په ځنګلونو کې دې شپې دي، په دښتونو کې دې شپې دي، ماښامونو کې دې شپې دي، د ټوپک ډزو بمونو کې دې شپې دي، د دښمن سره دې جنګ دی لویش لویش خاوره، د افغان د ننګ وطن مې ستا د سپین وجود په سرو وینو سره ده، ستا د سر په سرخندنو، ستا د خوږ وریښمین وجود په قربانیو، ستا د مټو په طاقت مې، ستا د مټو په همت مې نن لیکلې خلاصه ده. ته سرباز د خپل وطن یې، ته ساتونکی د خپلې کونډې مور د سر پړون یې، ته جانان د خپل وطن د تنګې پیغلې، چې دا ستا په تمه ناسته، چې دا ستا په تمه ژوند کړي، د څلورو دیوالونو هلته شا کې په ټپه کې دې رانغاړي، په سندرو کې دې ستایي. ای سربازه یاره خیژه په مورچل باندې، ای سربازه یاره خیژه په مورچل باندې، بیا به دې ویده کړمه سیوری د اوربل